هسې ګوښه یم د حالاتو نه خفه نه یم خو باور وکړې په حالاتو هم ډاډه نه یم چوپتیا خورا هسې ګوښه یم د حالاتو نه خفه نه یم خو باور وکړئ په حالاتو هم ډاډه نه یم چوپتیا خورا سپوږمۍ رماله له منزله اوړي که داسې پاتې شي حالات خپله په بلا اوړي ولس په خوله کوي ګورې داسې حکومت نه جوړېږي ولس په خوله کې ګورې داسې حکومت نه جوړېږي دا بنیاد کوږ دی او په دې عمارت نه جوړېږي زه بې باوره شوم ولس په خوله کې ګورې داسې حکومت نه جوړېږي دا بنیاد کوږ دی او په دې عمارت نه جوړېږي زه بې باوره شوم که تاسې د مرچلې خلکو چغې وهم نارې مې نه اورې دا ولې خلکو خارو ته راغلی په یو ماویل صاحب خارو ته راغلی په یو بل باندې موزې راوکړ لکه د حسونو مو په خپلو ځانو سوی راوکړ خارو ته راغلی په یو بل باندې موزې راوکړ لکه د حسونو مو په خپلو ځانو سوی راوکړ ستاسو جهاد او سرخندنې د همدې لپاره ستاسو جهاد او سرخندنې د همدې لپاره ستاسو شعار او ګوتڅنډنې د همدې لپاره ستاسو ارمان وزارتونه او ریاستونه وبس ایلکس موټر د کابل جان داخل کورونه وبس وا د متو چیرې ګریوانه سرخوړلې ولې هېڅ پوره کېږي نه ارمانه سرخوړلې ولې که مو له مخه د ښکلا آینه وښویده که مو له مخه د ښکلا آینه وښویده که مو دا وار د پښو لاندې زینه وښویده ږیره پټکې او عسکر څادر به بیا پتلون واخلي نه به څوک نوم د مسلمان نه د پښتون واخلي آینه وښویده که مو دا وار د پښو لاندې زینه وښویده ږیره پټکې او عسکر څادر به بیا پتلون واخلي نه به څوک نوم د مسلمان نه د پښتون واخلي وا د ولس په 10 روپیو پالل شوې زویه د ولس په 10 روپیو پالل شوې زویه د کونډې مور په دعاګانو رالوی شوې زویه اوس د حالاتو ترینګلتیا نه ځان په څه وباسئ ما درته ویل چې د تاریخ سخته ځان به وباسئ د حالاتو ترینګلتیا نه ځان په څه وباسئ ما درته ویل چې د تاریخ سخته ځان مه وباسئ منوشي دا لار پړاوونه جګې او کندې لري منوچي دا لار پړاوونه جګې او کندې لري دا هم منو چې ازادي به لوږې او تندې لري دا هم منو چې یرغلګر به په سرحد تېر کړ دا هم منو چې یرغلګر به په سرحد تېر کړ دا هم منو چې دا هېواد مو سره بیا کوشیر کړ دا هم منو چې ولایتي امپراتورۍ ختمې شوې دا هم منو چې تنظیمي دوکاندارۍ ختمې شوې دا هم منو چې یرغلګر مو په سرحد تېر کړ دا هم منو چې دا هېواد مو سره بیا کوشیر کړ دا هم منو چې ولایتي امپراتورۍ ختمې شوې دا هم منو چې تنظیمي دوکاندارۍ ختمې شوې دا هم منو چې جاسوسي نظام مو ښه جوړ دی دا هم منو چې جاسوسي نظام مو ښه جوړ دی دا هم منو چې نظامي چوپړ مو ښه موړ دی خو دا هم منو چې څوک په اسپوک ده او څوک په ګپه ولاړ دا هم منو چې اداري سیستم په ټپه ولاړ چې جاسوسي نظام مو ښه جوړ دی دا هم منو چې نظامي چوپړ مو ښه موړ دی خو دا هم منو چې څوک په اسپوک ده او څوک په ګپه ولاړ دا هم منو چې اداري سیستم په ټپه ولاړ نورې خبرې به پستې وي او رنګینې به وي زما خبرې لږې سختې دي خو سپینې به وي در پاتې شوې دا خاني به ګورئ ولې پالئ در پاتې شوې دا خاني به ګورئ ولې پالئ دومره قوي مسلماني به ګورئ ولې پالئ در پاتې شوې دا خاني به ګورئ ولې پالئ دومره قوي مسلماني به ګورئ ولې پالئ دا روابط او خپلولي به پر شا وتمبوي دا روابط او خپلولي به پر شا وتمبوي ناانصافي ناانډولي به پر شا وتمبوي وسله په لاس تر اقتصاد یې تر شا ولاړ و وایي 48 هېواد یې تر شا ولاړ و له غره نه سخت او یو قوي نظام راوپرځېدو ستاسو پر مخ یو ډالري نظام راوپرځېدو وجه یې دا ناانصافي او دا ناانډولي پالل و کار اهل کار ته نه سپارل او
قوم ولي پاللو ولي پاللو کار اهل کار ته نه سپارل او قوم ولي پاللو دا به ونشي چې نارنج ته دې الو وایم دا به ونشي چې نارنج ته دې الو وایم له مانه شپ شپ ګورې نشي شفتالو وایم نارنج ته دې الو وایم او له مانه شپ شپ ګورې نشي شفتالو وایم زه په دې پوه شوم چې تر مرګه دا غلبېل نه کېږي زه پر دا پوه شوم چې تر مرګه دا غلبېل نه کېږي او زما او د حالاتو جوړجاړی پر یو خیل نه کېږي هغه متل دی چې شوتل کې د واښه نه کوي ګاون چې هر څه کوي ودرېږي خو ښه نه کوي هغه متل دی چې شوتل کې د واښه نه کوي ګاون چې هر څه کوي ودرېږي خو ښه نه کوي له ما نه زړه غواړي ته هم ځان سره زړه راوړه زما د کور د وژلو ته اوبه راوړه چې تا ویلې که په لاس کې دا فرصت راوړو فضل الرحمن ته وایه پورته دې جنت هغه متل دی چې شوتل کې د واښه نه کوي ګاون چې هر څه کوي ودرېږي خو ښه نه کوي له ما نه زړه غواړې ته هم ځان سره زړه راوړه زما د کور د اور وژلو ته اوبه راوړه چې تا ویلې که په لاس کې دا فرصت راغلو فضل الرحمن ته وایه کور ته دې جنت راغلو نو مغل او رنګ په رنګ لا روس لا به امریکا پروت وي یو یرغلګر به پر دا خاوره خامخا پروت وي څوک چې راځي د تېر تاریخ نه دې پوښتنه کوي څوک چې راځي د تېر تاریخ نه دې پوښتنه کوي دا خلک ولې دلته بار بار تېروتنه کوي نه به یې نور مطلب اشنا خلک پر مخ د ځمکې له دوی نه زهد او بېوفا خلک پر مخ د ځمکې یو پهلوان ملک کې دلته خپل طاقت یې ونړو یو پهلوان ملک کې دلته خپل طاقت یې ونړو سر یې اوچت راوړ خو سر یې بیا اوچت یې ونړو یو پهلوان ملک کې دلته خپل طاقت یې ونړو سر یې اوچت راوړ خو سر یې بیا اوچت یې ونړو له ابشارونو سره سر له ګړنګونو سره د سر وهل سر ماته ولیدلې دې غرونو سره د سر وهل سر ماته ولیدلې دې غرونو سره بېرته پیدا نمبر شریف وما د مفلسۍ بل شوې اوره د غریبۍ راپورې توره زما د کلي منځ کې کوره پوخ دې کړم پیغوره وږی او لوڅ به تر له حده پورې ځمه وږی او لوڅ به تر له حده پورې ځمه زمونږ د بنګو بوټیا مست خماره د بنګو بوټیا مست خماره پر تا ښایسته ښکاري دا لاره زمونږ د کلي دنګ چنار او پر تا دې هېڅ نه کېږي یاره پر ما دې وشي زه پر تا ودانه یمه پر ما دې وشي زه پر تا ودانه یمه او پر تا پښتون یم پر تا ښاد یم پر تا پښتون یم پر تا ښاد یم ستا عمارت یم ستا بنیاد یم شیرین د خاورې زه فرهاد یم پر تا آباد پر تا برباد یم چې زه آباد یم تا به نه بربادومه چې زه آباد یم تا به نه بربادومه ځینې ګریوان دې تار او ستن شه ځینې ګریوان دې تار او ستن شه ټول مسافر په خپل وطن شه دا خپل وطن ورته خدن شه او ستا په ډزه ما کفن شه ځینې ګریوان دې تار او ستن شه ټول مسافر په خپل وطن شه دا خپل وطن ورته خدن شه ستا په ډزه ما کفن شه که مې د نن ګولۍ پر شا خوړلې وي که مې د نن ګولۍ پر شا خوړلې وي درله به ځان خاورېږم درله به ځان خاورېږم هېواده تا به ګلدرېږم پر دښمنانو به نارېږم او زه به یې شال زرې زرېږم څوک چې زما سړی ته واچوي لاسونه څوک چې واچوي لاسونه زما هویت زما هېواد دی زما هویت زما هېواد دی ته دې ژوندی وي ته دې ښاد وي تر قیامته دې آزاد وي زه دې برباد ته دې آباد وي دې برباد شي چې څوک تا برباد وي